د دغه کمیټې د رئیس په وینا د کابل د سهم لرونکو لخوا 400 میلیون ډالر د هیواد نه بهر انتقال شو او پاتې 500 میلیون ډالر چې د کابل بانک د سهم لرونکو پورې اړه درلوده د نړۍ 200 هیوادونو ته انتقال شوې دي. دولس کسانو چې دغه پیسې غلا کړي و شرکتونه چې هغه هم د دغو دولسو کسانو پورې مربوط و شریک و. په حقیقت کې د افغانستان د بودیجې او خلکو پیسې لوټلې دي. د یادو پیسو څخه یې امکان درلوده چې د ښوونې او روزنې او روغتیا په برخو کې ښه ګټه اخیسته شوی وای. د همدغې خپلواکې کمیټې مسؤلین وایي چې په دې مسلې کې پر 12 تنو باندې په فساد کې د ښکېلتیا تور لګول شوی خو تر څو چې دوی د محکمې لخوا مجرم اعلان شي نو د دوی نومونه او د هغو شرکتونو نومونه چې دا پیسې بهر ته انتقال کړي دي نه افشا کیږي.